ډیرو محترم لیدونکو سلام د دوو بجو خبرونو ته خراق لاست. ولسمشر حامد کرزی په هرات ولایت کې د ملي پیوستون د پروګرام د څلورو انجینرانو او دوه کارکونکو وژل کېدل په کلکه غندلې. د ارګ لخوا په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي ولسمشر حامد کرزی چې دم ګړی پاکستان ته په رسمي سفر تللی د دغه کرغیړنې کړنې په غندنې سره یې ویلي چې د بېګناه خلکو وژل د افغانستان د پرمختګ پر وړاندې ښکاره دښمني ده. دا په داسې حال کې ده چې د هرات ولایت کلیو پراختیا ریاست مرستیال وایي چې طالبانو په دغه ولایت کې د ملي پیوستون شپږ کارګران دوه ورځې مخکې په ګلران ولسوالۍ کې تښتولي وو او تېره شپه یې وژلي. په هیواد کې د څو عملیاتو په پایله کې 28 طالبان وژل شوي. دغه عملیات د تیرو 24 ساعتونو په ترڅ کې په کندوز، کاپیسا، بلخ، کندهار، اورزګان او میدان وردګو په ولایتونو کې په ترسره شوي. افغان امنیتي ځواکونو او نړیوال ځواکونو برخه اخیستې وه. د کورنیو چارو وزارت لخوا په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د 28 طالبانو د وژل کېدو سربیره 11 تنه نور یې ټپیان شوي هم دي. د بادغیس ولایت په بالامرغاب ولسوالۍ کې د سیمه ییزو پولیسو پر پوستو باندې د طالبانو په برید کې 10 طالبان وژل شوي او 8 تنه نور یې ټپیان دي. دغه نښته چې نن سهار پیل شوې تر اوسه دوام لري. د بادغیس والي ویان د دغې نښتې پخلی کوي او وایي چې دوه سیمه ییز پولیس هم په دغه برید کې وژل شوي، 4 تنه ټپیان او یو بل هم طالبانو نیولی. په نیمروز ولایت کې د سخت توپان له امله 40 زره کورنۍ زیانمنې شوې. د دغه ولایت سیمه ییز چارواکي وایي چې دغه توپان له تیرو درې ورځو راهیسې د دغه ولایت په مرکز زرنج او درې ولسوالیو کې دوام لري. د نیمروز والي ویان محمد سرور صوبات دغه توپان بې ساری بللی او ویلی دی چې په دغه توپان په درې ولسوالیو چخانسور، کنګ، چهار برجک او د دغه ولایت مرکز د زرنج ښار کې دوام لري. نوموړي زیاته کړې چې د سیمې مرستندویه ادارې د مرستو وس نه لري. تر اوسه دغو توپانونو له امله د وختې مرګ ژوبلې په اړه معلومات نشته. او وروستی خبر دا چې د پاکستان په کراچۍ ښار کې د قومي نښتو په پایله کې 4 تنه وژل شوي او 25 نور ټپیان دي. د هغه هیواد امنیتي چارواکو ویلي چې تېره شپه د پر څو کورنیو باندې د ناپېژندو وسلوالو په برید کې د ښځو او ماشومانو په ګډون 25 تنه ټپیان شوي. په همدې حال کې د هغه هیواد امنیتي سرچینو ویلي چې څو توغندي هم پر دغه ښار توغول شوي چې سخت زیانونه یې اړولي دي. ډیر محترم لیدونکو، دا تر دې مهال وروستي خبرونه له ملتیا مو منندوی یم.